غزل لري چې د ګام سره د ډېر په خوارۍ ګام اخلم او ځم د ګام سره د ډېر په خوارۍ ګام اخلم او ځم له دې ځایه د خپلې برخې جام اخلم او ځم او په ذهن کې د دغه بام تصویر خوندي کوم په ذهن کې د دغه بام تصویر خوندي کوم په سترګو کې تصویر د دغه بام اخلم او ځم او د ځان په غریبۍ مې دغه وخت وسوځي زړه د ځان په غریبۍ مې دغه وخت وسوځي زړه په خپله مې اکثر د ځان سلام اخلم او ځم د ځان په غریبۍ مې دغه وخت وسوځي زړه په خپله مې اکثر د ځان سلام اخلم او ځم او د چا مظلومې سترګې په دې نه زنده کوم د چا مظلومې سترګې په دې نه زنده کوم د دې عمل له ځان بیا انتقام اخلم او ځم د چا مظلومې سترګې په دې نه زنده کوم د دې عمل له ځان بیا انتقام اخلم او ځم او په هغه ځای کې قدر چې مې نه وي تر سبا په هغه ځای کې قدر چې مې نه وي تر سبا له هغه ځایه کډه په ماښام اخلم او ځم او په هغه ځای کې قدر چې مې نه وي تر سبا له هغه ځایه کډه په ماښام اخلم او ځم او د چا په نوم مې ښه نه ښکاري خوله لکه د ویر د چا په نوم مې ښه نه ښکاري خوله لکه د ویر د چا نوم سره ډېر د احترام اخلم او ځم د چا په نوم مې ښه نه ښکاري خوله لکه د ویر د چا نوم سره ډېر د احترام اخلم او ځم او یو ستا په سر د دې نړۍ د تور مخ سره مخ یو ستا په سر د دې نړۍ د تور مخ سره مخ یو ستا په سر د دې نړۍ الزام اخلم او ځم او د دې منفي رویو مې د مازغو حیا اخیستې دې منفي رویو مې د مازغو حیا اخیستې او په دې دوکان کې ځان له لږ بادام اخلم او ځم دې منفي رویو مې د مازغو حیا اخیستې په دې دوکان کې ځان له لږ بادام اخلم او ځم او په دې کې د دې بازو خوا یخیږي بریالیا په دې کې د دې بازو خوا یخیږي بریالیا او د ځان سره د خپل انځور بدنام اخلم او ځم دا نظم دی چې د چا چې پیزارون ته ټانکۍ وي لګېدلي د چا زړو جامو چې پیوندونه یې زغملي د چا چې لکه للمه ځمکه پوندې وي چاودلي او د چا شونډو چې هر ساعت پاڼونه وي نیولي د چا کله چې اوس هم مړي یې ری پوکلی کېږي او د چا بچي چې اوس هم په خالي کټوۍ غولېږي د چا چې په لاسونو د پلو نښې ښکارېږي او د چا چې د تندي خولې په سترګو راسسېږي د چا ګلاب بچي چې نورو ته پسخېږي او د چا د بچو رزق چې د بل کره پخېږي ای څوک چې د بلهاو ارمانونو منځ کې ګیر وي د چا نه چې په یو وخت بلها ستونزې را چاپېر وي نه پرته د چا په ولو چې محنت له منجیلوي د چا ژوند غوړېدلی لکه شال چې په شپاله وي نو څوک چې د بچو له غمه ورک په سمه غور وي نو څوک چې په سوکړه کې غړۍ هسکله نختر وي او اخري شعر دی چې په چا باندې پوره چې د بچو جامه پیزار وي هغه به بریالي هو به زما شانتار وي